یو بله مسله د افغان کارګرانو ژوند دی، مثلا په ایران کې، په سعودي کې یا په نورو هیوادونو کې. دغه مسلې ته تاسو څومره پاملرنه کړې ده؟ که مشخصا د دې وزارت موضوع وي، خو د موږ کاري مسیر معلوم دی چې موږ په کوم ارتباط د دوی سره همکاري لرو. طبیعي ده چې د دوی کورنۍ ته، کسان چې په دې دوه درو پیښو کې شهیدان شو، د دوی کورنۍ ته موږ رسیدګي کوو، د دوی کورنۍ له ځان سره ثبتوو او د دوی ته کلنۍ حقوق ورکوو. ولې په ټوله کې نظام یا حکومت د افغانستان اسلامي جمهوریت د خپل ادرسه، د خپل چینل چې هغه د بندنۍ چارو وزارت دی په ایران کې، د افغانستان سفارت دی، دغه له طریقه په دې ارتباط خپل اجرات کوي او دغه موضوع تعقیبېږي. په کابینې مجلس کې هم د مسایل بحث شو. په مجموعي توګه څومره معلولین او شهیدانو شمیر لري چې تاسو ورته مرسته کوئ هر کال؟ په هیواد کې د معلولینو یا د معلولیت لرونکو وګړو شمیر تقریبا 1 میلیون ته رسیږي. ولې هغه خلک چې عملاً په جنگ کې معلول شوي دي، د هغوی شمیرې له موږ سره تقریبا 150,000 کسانو پورې له موږ سره ثبت دي. او د دې ترڅنګ د شهیدانو نږدې 2 لکه کورنۍ له موږ سره ثبت دي، چې هغوی هم په نظام کې، په نظامي برخه کې هم په ملکي برخه کې دوی خپل د کورنۍ اعضا له لاسه ورکړي دي، او د کورنۍ پاتې غړي وارثین له موږ سره ثبت دي او هغوی ته موږ کلنۍ حقوق ورکوو، چې ټول تقریبا 350,000 کسان کېږي. عامل معلوم دی چې جګړه ده. د سولې برخه کې ستاسو پیغام څه دی؟ ستاسو نظر څه دی؟ بله، متاسفانه دا ډیره مهمه خبره ده، او د جنگ په هغه ناخوالو یا د جنگ په زیانونو دقیقاً همدغه خلک ښه پوهیږي کوم چې په جنگ کې عملاً متضرر شوي دي. او موږ په دې ارتباط د سولې هغه اړوند ادارې چې په دې ارتباط کار کوي، له هغوی سره وخت نه وخت دغه مسله شریکه کړې ده چې د معلولیت لرونکي وګړي او د شهیدانو کورنۍ په دې ارتباط په دې پروسو کې شامل شي، او د دوی عملاً د دوی له درد نه او د دوی له تجربو نه چې په دې ارتباط لري عملاً استفاده وشي. او زه امید لرم چې په دې نوي تشکیلاتو کې به د دې خلکو له تجربو نه او له شتون نه په دې پروسې کې عملاً ګټه واخیستل شي. په افغانستان کې تر اوسه پورې څومره خلک د کرونا ویروس له کبله بیروزګاره شوي دي؟ متاسفانه کوویډ-19 یا د کرونا کومه ناروغي چې ټوله نړۍ متاثره کړې ده، افغانستان هم له هغو ممالکو نه دی چې په دې ارتباط ډېر زیانونه ولیده او ډېر ناخوالې په دې ارتباط رامنځته شوې. د خلکو مریضي، د خلکو یوه ستونزه دی، او د دې ترڅنګ بیکاري چې خلک په کور کې ناست قرنطین دي، بیا هم د بیکارۍ نه رنځ وړي. او د دې ترڅنګ هغه خلک چې د ورځې کار کوي یا د کار کوي، هغوی ډیره متضرره شوي دي. اوس په نوو پاکیجونو کار روان دی ترڅو هر کور ته، هر کلي ته، هر ولسوالۍ ته د غذایي موادو مرستې ورسیږي، او د یو پاکیج په شکل چې په هغه کې به د کور ټول ضرورتونه شامل وي، هغه به د کورنۍ ته ورکول کیږي. او د دې پاکیج تکمیلېدو سره چې نږدې 500 میلیونه ډالر کیږي. ستاسو وزارت کاري شیفتونه جوړ کړل د حکومتي مامورینو لپاره. په دې اړه که لږ معلومات راکړئ. خوشبختانه په دې ارتباط له اولې ورځې نه د کابینې د پریکړو سره سم موږ په دې توانېدلي وو چې کاري شیفتونه دغسې عیار کړو چې هېڅ وخت د شهیدانو کورنۍ یا معلولیت لرونکي وګړي متضرره نه شي. د موږ لومړنی اقدام دا و چې پرته له دې چې هغوی له کورونو نه راوځي یا سرګردانه شي یا مثلا د کرونا د خطر سره مواجه شي، موږ د دوی معاشونه پرته د دوی له فزیکي حضور نه هغوی ته اجرا کړه، او یوازې یو خبر مو ورکړ چې تاسو کولی شئ خپل معاشونه له بانکونو نه یا د ATM له ماشینونو نه ترلاسه کړئ او خپل ژوند مخ ته بیوسئ.